Wonder why your examples are already. Bara, bara zaman sara de tribunals, zaman cash de grazer akis of kamzos, zaman bank deposit lazam koi de, zaman ka account receivable grazer of pinzas of de, zaman purchase yev izar of pinzas of koi de, zaman drawing pinzas of de, account payable zaman ka pinzas of او کیپیٹل زمو پنځه زره دی او سیلز زمونږ چې کوم دی هغه 2,850 زمونږ ډیبیټ ټوټل 9,350 زمونږ کریډیټ ټوټل 9,350 ٹرائبیونلز مین مقصد هم دا وی چې ستا ډیبیټ او کریډیټ سایډ ایکوالی کړي کم ٹرانزیکشن ډیبیټ کیږي کم اکاؤنٹ ڈیبٹ کیږي کم اکاؤنٹ کریڈٹ کیږي دا مین پرپز چې کوم دی ٹرائبیونلز همدا کوي او په اینڈ کې وایي دی یو شی سوچ کې چې هغه زموږ ډیبټ سایډ او کریډټ سایډ ایکولی کړي دا هغه نه پس بیا انکم سټیټمنټ دی یا بیلنس شیټ دی مخکې بیلنس شیټ جوړه وروسته انکم سټیټمنټ جوړه یا مخکې انکم سټیټمنټ جوړه وروسته بیلنس شیټ جوړه مسله نشته دا د انکم سټیټمنټ فارمولا چې کومه ده هغه دا ده چې وروره په انکم سټیټمنټ کې زموږ سره دوه اکاؤنٹس یو ریوینیوز یو ایکسپنسز او زمونږ کار سی وی زمونږ کار دا وی چې مونږ د ریوینیوز نه ایکسپنس ماینس کو نو دا غینه پس چې کوم ویلیو راځي هغه زمونږ د فار سی هغه زمونږ د فار سپیشل نه زمونږ پروفیت یا مونږ لاس نو زمونږ سره فار ریوینیو په انکم سټیټمنټ کې صرف دغه دوه اکاؤنٹ دي نور به کې سن نه کیدی ته الله الله نو ریوینیو کې زمونږ سیلز راځي او په ایکسپنس کې چې کوم دی دا پرچیز چې کوم دی دا زمونږ په ایکسپنس کې راځي زمونږ ریوینیوز چې کوم دی سیلز هغه 2,850 کم ځای نه مې راوغست تو ٹرائل بیلنس نه مې راوغست 2,850 دا انکم سټیټمنټ چې جوړو کړو ٹرائل بیلنس نه ٹرانزیکشن والو نو دلته به زرا زم انکم سټیټمنټ بیلنس شیټ دواړه ته خبره کوله کوم چې موږ به دغه دی انکم سټیټمنټ او ٹرائل بیلنس دا دغه چې کوم دی بیلنس شیټ دا به موږ جوړو لسنو نو دلته کې زمونږ سره 2,850 زمونږ ټوټل سیلز دي زمونږ ایکسپنس چې کوم دی هغه 2,500 دي نو دلته کې به مونږ د 2,850 نه چې ماینس کو 2,500 نو زمونږ سره سره دي نیگیټیو ویلیو راځي او نیگیټیو ویلیو کې دا غوښت بی بی ا خو زه سټوډنټ خپل د بی بی ا نه یم چې دومره په تفصیل کې لاړ خو دلته دا وایي چې کله ستا سره نیگیټیو ویلیوز راتلله نو هغه به ته په بریکټس کې لیکي او ډبل انډرلاین بلان دی چې د دې ایکسټرا مارکس تاته ملایږي په ایگزام کې دلته کې د 8,850 دا نیگیټیو ویلیو راغله زما سره نو دا ما دوه قوس کې دننه بریکټو کې دننه لاندې مې ته ډبل لاین کش دا زما سره انکم سټیټمنټ تیار شو بیا د انکم سټیټمنټ نه لاندې زموږ سره بیلنس شیټ راځي نو د بیلنس شیټ فارمولا څه ده چې ایسټس به برابر وي د لایبیلیټی پلس اونر ایکویټی په بیلنس شیټ کې به زموږ سره درې اکاؤنٹس وي ایسټس لایبیلیټی اونرز ایکویټی خو ستا ایسټس به مساوي وي د لایبیلیټی پلس اونر ایکویټی زما سره ایسټس دي او ٹرائل بیلنس کیش زما ایسټ دي اکاؤنٹ ریسیویبل زما ایسټ دي او بل ڈرائنگ چې کوم دی دلته لاندې راشه سوری بینک اکاؤنٹ ڈرائنگ خو چې پیسې اوباسي د بزنس کله چې خپل مالک هغه ضرورت راځي روپو ته استانه روپۍ واخلي نو زما دا بینک ڈپازٹ چې کوم دی بینک اکاؤنٹ کې زما 10,000 روپۍ پرتی دي دام زما سره ایسټ دی دلته زما کیش 3,850 یو اکاؤنٹ ریسیویبل 3,500 بل او بینک اکاؤنٹ 10,000 بل نو ٹوٹل زما ایسٹس جوڑی گی 1,350 بیا زما رازی لائبیلیٹی دلتا ٹرائل بیلنس صبر کو رازو کا دلتا زما رازی بسی شی کی کیپیٹل لازی نو رو رہا لازی ایسٹ سر تعلق نہ ساتھی بل زمان رازی لائبیلیٹی دل لائبیلیٹی مانگ پر ٹرائل بیلنس کے اول معلوم ہے کچھ زمان گا لائبیلیٹی کم کم ہے دلتا پر مانگ مانے لائبیلیٹی یو خو به موږ باندې لایبیلیټی چې کوم دا
ಹಾಗಾದರೆ ಅಕೌಂಟ್ ಪೇಯಬಲ್ ಪಿಂಜಲ್ ಲಸವ ಲರ್ನ್ ನಿರಾಶ ಲಯಬಿಲಿಟಿ ತ ಅಕೌಂಟ್ ಪೇಯಬಲ್ ದೇಸ್ ಅಮಂಗ ಪಿಂಜಲ್ ಲಸವ ಅಮಂಗ ಬಾನೆ ಲಯಬಿಲಿಟಿ ಬಿಯರ್ಸ್ ಅಮಂಗ ಆನರ್ ಎಕ್ವಿಟಿ ರಲ್ತ ನ ಆನರ್ ಎಕ್ವಿಟಿ ಕಿ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ಸ್ ಅಮಂಗ ಸರಿ ದ ಆನರ್ ಎಕ್ವಿಟಿ ದ ಚಾಗ ದ ಪಿಂಜೀಸ್ ಆರ್ ನ ಲರ್ನ್ ದಿ ಅಮಂಗ ರಾಲು ದಲ್ತ ಆನರ್ ಎಕ್ವಿಟಿ ದ ಅಮಂಗ ಶೋನ ಪಿಂಜೀಸ್ ಆರ್ ನ ಪಿಂಜಲ್ ಲಸವ ಪಿಂಜೀಸ್ ಆರ್ ಚ ಕಲ ಟೋಟಲ್ ಶಿ ದಾರ ಅಜಿ ಶಪಗಿ ಜ಼ರ ಪಿಂಜಸ್ ಆರ್ ಹೋ ಬಿಯರ್ ದಲ್ತ ಯೋ ಖಬರ ದಾ ದ ಇನ್ಕಮ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಕಿ ಚಕಮ ದ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ರಾಗಲಿ ದ ಪಾಖಿರೆ ಕಿ ಪರ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ಕಿ ಅಮಂಗ ದ ಮೈನಸ್ ಕೋ ದ ಬ ವರ್ಸ್ ಹು ಸಬ್ಟ್ರಾಕ್ಟ್ ಕೋ ವಿ ಲಸನ್ ಬೆ ಸಬ್ಟ್ರಾಕ್ಟ್ ಕೋ ಲಾನ್ ನಿರಾಶ ದಲ್ತ ಚಕಲತ ಲಯಬಿಲಿಟಿ ಆ ಪ್ಲಸ್ ಆನರ್ ಎಕ್ವಿಟಿ ದ್ವಾಣ ಜಮ ಕಿ ಶಪಗಿ ಜ಼ರ ಪಿಂಜಸ್ ಅವರ್ ಆಲಿ ಹೋದ ದಗ ಶಪಗಿ ಜ಼ರ ಪಿಂಜಸ್ ಅವನ ಬ ದ ನೆಗೆಟಿವ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಚಕಮ ದ ದ ಬತಿ ಉಬಾಸಿ ಅತ ಜ಼ರ ಶಪಗ್ ಸವ ಪಂಜೋಸ್ ಬತಿ ಉಬಾಸಿ کله چې اته زره شپږ سوه پنځوس د دغه شپږ زره پنځه سوه دا لایبلټي او آنر اکویټي نه چې کله دا نیګیټیو ویلیو ولیږي دا وباسي دا د انکم سټیټمنټ چې کومه ویلیو ده دا چې کله د دواړو نه وباسي نو دا راځي ستا سره اوله زره اته سوه پنځوس نو اوله زره اته سوه پنځوس دا ټوټل سره رالو آنر اکویټي پلس لایبلټي لایبلټي او آنر اکویټي راله زموږ سره اوله زره اته سوه پنځوس خو زموږ ایسټس اوله زره درې سوه پنځوس دي نو دواړه خو ایکول کیږي نه بے بیلنس شیٹ کی مشکل دی نو دل تے زمانگ دا ڈرائنگ نہ دے دا ڈرائنگ بم 500 روپے منگو باس تے دا بنو باسی دا روپے بم باسی کرن نو دے ول نظر 1550 نو 1500 سے کی مائنس کی زمانگ سے براش ول نظر 350 نو ول نظر 350 ٹوٹل لائبلٹی پلس اونر ایکویٹی ٹوٹل دوڑ رہی ول نظر 350 برابر دی دا ایسٹ ول نظر 350 زمنگ بیلنس شیٹ سره به اوکے مطلب تاسو کار ته وي اور سما ته مفر دي صحیح ده وز ته دا د ته جوړ کوم په خپل جوړ وي په ایکسل کې دا خپل جوړ وي هغه د فارمول د لارې څنګه ما ایکوال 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 ساين جوړ کړل د دې په جورنال لیجر به جوړ کړی دي سو مو کده سي سوال راکړه چې موږ جنرال لیجر کې کارو کوو ته کمپلینس نه کوو دا جوړ کې دا جوړ کې راشد الدین اول دا یو چیلنج دی د دې ٹرائل بیلنس نه تلې جوړ جورنال جوړ کا بے لیجر جوړ کا بیا راشد ٹرائل بیلنس سوال دی جوړ نه بے چې کوم نه انکم سٹر خود فارمولو د لاري جوړ کړي ایکول ما چې تول نه پروجیکټ جوړ کړي اما غسی جوړ اكو هغه نشي کولای بل وکړه دا واخل پرفیکټ پروجیکټ دا دیکھ خما دم نہ آسان کلے دے دا خما دم نہ آسان کلے جرنل لیجر زما سر جوڑ لیتا یار دا لے جرنل جوڑ لے لیجرم جوڑ لے ٹرائل بیلنس سم جوڑ لے تو پدی جے کہ راواخ لیتی انکم سٹیٹمنٹ ہوا سا او بیلنس شیٹ تو جوڑ دا غزے ٹرائل بیلنس ناراضا د مساوی په انکم کې چې ودرې د انکم سټېټمنټ مساوی کیش اکاؤنٹ تلتا ہوں بس صحیح ہے کہ مدا ٹوٹل لگا تو جوڑ کا یا دا جوڑ کا دا تیار دا مواخلا او دا مواخلا دوانا جوڑ کا سب ہم چھوٹی ہو سبا چھوٹی ہو سر دل پر چھوٹی اگر نے جمعہ تا زام کرے وہ سبا شاید لارشن ہے بلا ہوں نماز انہوں سنشت نشی ہو پی ٹی کیش بہت ذرا اوباس ہو گیا زب صبح آگے پوری صبح آؤٹ لائن جوڑ کم دیتا صحیح تھا دن روز تک کم شیان مہم دی آگے بس آؤٹ لائن دیتے جوڑ کم تاسو دا دو پروجیکٹ والے تاسو کو دے کے کار ہو گئی صبح نے ورس پہ دے ڈاک کے او بل سبب ان شاء اللہ دا خیر سر منگا پی ٹی کیش کیش آن ہینڈ بس مشکل دشت دے راضی سما دغه پر سبا خپل شمر اور د درش مقام شو اخر سبا لاس لږی در کړو کې مشکل نشته دا به جوړ کې جوړ گیا پرته دا هم که څنور سره پرنټ نه دی دا جوړه لږیر مو ته پرنټ کا او ټرنګ کا پر ونس نه دا دنه د دنه درس کې تر دنه ماده ته جورنال نشي جوړول دا جوړوي هر څو سزا اته پر کمپیوټر ته نشي کولو پر چی تر دې څه دي کیږي که چېر کار څه کوو خو پیدا څه وکړه ګوره دا اساینمنت مین مقصد او هدف صحیح دای چې وی سټوډنټس خپل کنوینس شي خپل برش شي خپل بول شي خپل بول شي نو تر دې نه جوړ کا تا جوړنو کو به تاسو جوړو ته ټرای وکړه کنه جست ټرای رسک واخلہ جوڑ لے لو کہ بہتر سے جوڑو
صحیح ده او دې کې دې شي پریویس راوړو پریویس دا پروجیکټ راوخل دا تیار در کوم کنه جورنال راوخل دا مو څنګه رسول يم دغه سي رولز په دې باندې اپلای کړم اوس دا ټریل بلس تلار شاه دا ایکسل کې چويس دا اوس سره کوم دغه مجموعه دلته کوي کوم چې لږ څه هم خلاص شي دا شي ریویو کې خالي دي کې ما څنګه چلو کو زړګي دا ټرایل بیلنس نه دی نه دا صحیح دی اوس دا اوس سره کوم جرنل نه لیجر اول به ته کار وکي صحیح ده چې اسانه کې ځان ته ته به اول انکم سټیټمنټ جوړ کړ دلته به ودرې کې دلته زر زر کو راشه زما سیلز دی زما سیلز دی ټوټل شپږ زر روپۍ دا زما ریوینیو دلته باید ریوینیو زو خرج شپږ زر او زما ایکسپنس چې کوم دی هغه ایکسپنس کې څه راځي او پرچیز نه راځي نو پرچیز زما څه دی ډېر زر روپۍ دی اوس دلته کې څه وکړه دلته کې ایکول شپږ زر نه ماینس کا ډېر زر نما سلور زر سره نو نه زما سره نیگیټیو ویلیو کا اوس به داسې وکړي اوس د دې نه څه جوړ کړه د دې نه اوس تو بیلنس شیټ جوړ کړه اول خو به د بیلنس شیټ کې ټوټل ایسټس را واخلي صحیح ده کنه اسان نه تاکید مو ایزی ایزی کیش را واخله څو دی یو لک پی په پنځه زره اته سوه کیش دی فرنیچر را واخله شل زره دی لاندې راشه ستا اکاونټ ریسیویبل کم یو دی ایس دی خو وای دی دا دی هو ایس ایس در سره خو صفر دی نشته صحیح ده کنه او دغه سره چې کومه دی دا ډسکاونټ دا را واخله بے جوړ کې کوم ځای کې ډیفرنس او بے بسی کتاب بے بسی کې شاده کتابونه وګوره کوم ځای کې غلطی کوي نو اوس نو چې د سره کوم کوي کیږي اوس چې لیجر وګورو کنه ما د فرنیچر په لیجر کې سودا یو لیجر ته راځو فرنیچر وګورو فرنیچر سودا دی دلته فرنیچر وو چې دا لاندې درې ما کوم شو دی نو فرنیچر سل شو زرا او شو زرا دې بیٹ کې دلته هم کنه څه چې دا ورو څنګه راځي په انکم سټېټمنټ کې نه نه اوس دا ته ډېر بیلانس دا واشر زره مو کوپی کړی دلته کنه او فرنیچر او ایکوال مت لګولې لکه کیش دلته څه دی استاد یو لکه یو لکه 5000 او 800 او لیجر وګور دا 8000 روپۍ وته دا غن راغلې وی د کیپټل 14000 روپۍ وته د سیلز نه راغلې وی او دا غشانه چې کومه ده 9800 روپۍ وته چې کومه ده اکاونټ ریسیویبل نه راغلې ټول سره جمع کوو دلته جمع وباس ریکارډینګ ګورې ورو تر شوی ریکارډ دی ګورې ریکارډینګ موږ سره پاره کو ځان به قید کې پیرار سره ما نه راځي ویج وی ځان به قید کې ته پوزې ته سل کړه ته یو مستاپ سر نه خلاتي سل کړه ته او چې زر کړه دې دوی هم سره پینې چې سو پر خپل ځان نه قید کړي خپل دې پریکټس نه کړي ولا قران پوښي اوس ما سن ته کسان دی نتورکینگ کی تبایی را لوگ لیل پوشوی او دغه یو کمپیوټر ته آی پی ایڈریس نشی ورکو لیل دی زینا چو دو کمپیوٹر میں تک کنی کلی پا کیبل بانی نیلی پینزم ورز دا نو مال پا دی خونه کی گیا غل تا کیبل واخ لی پنس روپای گز دی پینزه کیزه کیبل واخ لی او دو لیپٹاپ پی خپل را واخ لی کنیکٹے کئی دا چنگ کی گی پا دی خونه کی گی دا چنگ کی گی تا چه خپل پریکٹس رو کلی بپوشی صحیح دا؟ دا تاس واخ لی